راغله د روژي میاشت په ټولو کې بهتره ټولو کې بهتره څه ډکله انوارو انوارات معطره انوارات معطره انوارات معطره راغله د روژي میاشت په ټولو کې بهتره ټولو کې بهتره تداكل أنوار أنوارات معطرة أنوارات معطرة أنوارات معطرة نازل فكيد خداي لا لوردا زرين قرآن دي دا زرين قرآن دي نازل پکی تو خدای لا لوری دا زرین قرآن دی دا زرین قرآن دی پا دی خاطر هم نورش والا دیر معتبارا دیر معتبارا پا دی خاطر هم نورش والا دیر معتبارا دیر معتبارا راغله د روژي میاشت په ټولو کې بهتره ټولو کې بهتره څه ډکله انوارو انوارات معطره انوارات معطره انوارات معطره په یو نیک یا لسنی کی هر چا ته میلاویږي هر چا ته میلاویږي په یو نیک یا لسنی کی هر چا ته میلاویږي هر چا ته میلاویږي دا ګور عبادت کی د څومره لوړستره څومره لوړستره دا ګور عبادت کی د څومره لوړستره څومره لوړستره راغله د روژي میاشت په ټولو کې بهتره ټولو کې بهتره څه ډکله انوارو انوارات معطره انوارات معطره انوارات معطره په بیل انداز کې زړه رسکون وی او آرام وی سکون وی او آرام وی په بیل انداز کې زړه رسکون وی او آرام وی سکون وی او آرام وی چکانی دی شروع می پا اذکارو کی اکثر اذکارو کی اکثر چکانی دی شروع می پا اذکارو کی اکثر اذکارو کی اکثر راغله د روژي میاشت په ټولو کې بهتره ټولو کې بهتره څه ډکله انوارو انوارات معطره انوار